هم بخیر راست. مبین صاحب انتقادات مو واورېدل ځواب یې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. علیزی صاحب له ټولو نه تاسو ته تاسو د تلویزیون همکارانو ته ستاسو درنو مېلمنو ته ډاکټر صاحب ته او شیرزي صاحب ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. زه ډېر تاسف کوم چې دغه جناب شیرزی صاحب ګوره له اول د برنامې نه لګیا د توهین کوي. اوس ما دوه خبرې ورته وکړې وایي ته کوشش کو توهین نه کړو. زه د طالبانو دا پرېکړه چې دفترونو ته دې که څوک ګیرې نه لري نه دې ځي خولۍ دې نه ځي زه د سره موافق نه یم، اما باید توهین ورته ونه شي. داسې که هغوی یو پرېکړه کړې د حکومت د نظام ده. ما مخکې ویلي دي چې طالب ته ګرو مه وایي. دا ګرو ویل دا ځان ته توهین کول. یقین دی اوسه که د بحث څوک واوري په ده پورې به خاندي چې طالب ته ګرو وایي چې 52 هیوادونه یې مات کړل، لنډغر یې مات کړه، د قدرت جزیرې ختمې کړلې، ټول افغانستان واحد افغانستان که د هر قوم بدماش او لنډغر علیزی صاحب طالبانو ځپلی ده. دا دې نه وایي تنها د پنجشیری زما ورور ده ځکه زه محافظ یم. ته د پنجشیریانو نمایندګي نشي کولی، ته تښتېدلی، ته له دې هیواد نه لاړلې، د تا دلته فوز و، تا په پنجشیر کې غټ مزایل 18 متره ساتلي وو، هغه دې پرېښوده، ټانګونه دې پرېښوده، فوز دې پرېښوده، بدماشان هر څه دې لاړه، داړې واړې سولی. بل د تیر نظام کړه وړه د تنا په غني باندې نه اچي. د سره زه موافق نه یم. د تیر مفسد نظام سره عطانور و، ډاکتر عبدالله و، بسم الله محمدی د دفاع وزیر و، کجا گریخت؟ وزیر دفاع خو اشرف غنی نبود، خوینمی بسم الله خان محمدی بود که فوز و اردو نظام و هر چیز ماند خودش گریخت به کلاب رفت. یا لتنا غنی چرا مقصر باشه؟ غنی خائن است، خود در پالویش تمام اداره در خیانت به افغانستان یکسان است. تنا نشان انگشت انتقاد سر غنی نکنن. ما از کل کلانتر منتقد غنی هستم، لیکن عبدالله را برات نته، عطانور را برات نته، لندغرای کولاب برات نته که در 20 سال در این خون و خرابه مجرم بودن، کسای را برات نته که در سر پشتونا میخ میکوبیدن. مخکې شاته مزه مخکې لاړ شئ. راځو د اقتصادي پروژو په رابطه باندې په تیرو 20 کلونو کې تریلیونونه ډالرو در سره څه وکړل؟ د امریکا فوزو در سره ناټو استخباراتو 600 جنرالان له یو ولسوالۍ نه وو. ولې مو امنیت رانوسته؟ ولې مو سرتاسري امنیت ټینګ نه که چې اوس راځې ته نیوکه کوې؟ بل څومره د خندا خبره ته کوې وای طالب اسلحه خود دور کنه که ما چطوری را میزنیم. ما یک کار میکنیم سر از امروز سر طالبا صدا میکنیم که دستای خودم پشت سر بند کنه که شما میاین طالبا را خلیصلا کنین. نمیتونیم اگر چطور از کمک برای شما آسانتر شوه، یا یک کار دیگه کنیم که خود ما به زندان بریم حکومت برای شما اعلان کنیم. گپ از مقاومت میزنی، باز دومره ضعیفه خبره کوي چې طالبان د سلا کیږدي چې خلک یې څنګه کوي. و د خدای لپاره دا اوس منطق ده؟ دا استدلال ده چې تی کوي. له کوم هیواد نه غږېږي؟ راسه د افغانستان له حالاتو ځان خبر که، د خلکو له مشکلاتو ځان خبر که. دلته الحمدلله سرتاسري امنیت ده، تعصب نشته، قومي ژبني یو شی نسته. تاجک زما ښی لاس ده، ازبک مې چپ لاس ده، هزاره مې زړه ده. ته څنګه تفرقه اچوې د افغانانو ترمن؟ ته ناست هلته بل که ته تعلیم یافته وې، که ته کادر یې، که ته انجینر یې، راشه افغانستان ته. د افغانستان په تا حق لري، راشه دې هیواد ته خدمت وکړه. دلته سلګونه خلک، زرګونه کدرونه د ملي اردو، د پولیسو، د عسکرو، دا ټول دلته په نظام کې ګډ موږ سره کار کوي. په مالیې وزارت کې ټول پخواني مامورین کار کوي، تر وزارتونو پورې تر ریاستونو پورې دندې لري. څوک یې وژلي دي؟ خو طالب چې راغی ته وایي طالبا مردم میکشه، از ترس مردم از طالبا حمایه میکنه. په تیرو 20 کلونو کې د څه ونه کړل؟ د یو پچک په سور لپاره د ټول کور بمبار که. همدغه امرالله صالح خاین امریکانو ته کوردینات نه ورکوه، د افغانانو کورونه نه بمبارول. په شرق او په جنوب او په شمال د افغانستان کې د ورځې 500 افغانان شهادت نه رسېدل، ودونه مو نه بمبارول. دغه د شمسات د تلویزیون راپور ده، د قندوز تازه راپور ده چې د هغه ماشوم دستاربندي وه چې د تاسو خاینانو له لاسه د کور ټول غړي په شهادت رسېدلي وو. څومره بګنونکی او دردونکی ده. که دغه حالت په بلې دنیا باندې راغلی وای، مشرانو به یې د زهرو غړپ کړی وای. ته د یو افغان ټول کورنۍ په شهادت رسوه. یو ځوان پاتې چې نن د ستارې فضیلت او حافظ د قرآن شو. د شمشاد تلویزیون خبریال ورته وایي کور نه لري، پلار نه لري، مور نه لري، چیرته ځې؟ دغه حالت تاسو په موږ باندې راوستی ده. دا یوازې د قندوز ماشوم نه ده،
هلمند، قندهار، جلال آباد، ننګرهار د افغانستان په ټولو ولایتونو کې مو همدغسې وحشتونه کړي، ودونه به مبار کړي، جنایتونه مو کړي دي، د هولوکاست پیښې مو دلته تکرار کړي دي. تاسو نړیوال مجرمین یاستئ، لیکن اوس راځي په طالب تخت و تاس کې چې طالب په وخت کې ټول رسنۍ، ټول دنیا، ټول مؤسسات د قضاوت وکړي چې د ورځې څو کسان اوس وژل کېږي، څو کسه د فوز وژل کېږي، څو کسه مخالفین وژل کېږي او څومره ولسي افغانان وژل کېږي. مبین صاحب وایي چې زه بې خبره نه یم، شیرزی صاحب وایي چې هره لحظه د وطن له وضعیته خبرېږم، زه د دې وطن بچی یم، هر څه راته معلوم دي. ښه دی چې د وطن له وضعیت نه خبر د نن په افغانستان کې څه پیښه شوې ده. پرونۍ پیښه دې راته وایي، د یوې هفتې د په لنډو ټکو راته وایي چې په د یوه هفته کې څه شوي دي، څومره افغانان وژل شوي دي، د څومره افغانانو کورونه وران شوي دي، څومره افغانان زندان ته تللي، څومره خبریالان تهدید شوي، څومره رسنۍ بندې شوي. مهرباني دې وکړي. اما بله خبره کوي چې دلته قومي مسایلو ته اسلامي امارت لمن وایي او دا په پټۍ پرې کولو څه نه کوي چې خلک تیر ایستل کېږي. د پټۍ پرې کول د تیر مفسد نظام کارو. دلته د عمل خلک راغلي، افغانان راغلي، په خپله بودیجه د دې هیواد په سرمایه، د دې خلکو په ټیکس، په مالیو، په ګمرکاتو باندې دا پروژه په مغزي. علیزی صاحب د پټۍ د پرې کولو خبره تیر نظام کې وه چې پټۍ به یې پرې کړه، که به بهرنیانو بودیجه ورکړله، عملي کېدله به، هغه کې به مغلا کېدله. زرګونه پروژې دي چې دوی پکې غصب کړی، دوی کولابیانو، هغه چا چې ځان ته افغانستاني وایي، دوی څنګه غصب کړی چې یوه پروژه یې لس لاسه خرڅه کړې ده، بله پروژه ده دا اوس د سرکسازۍ پروژه ده له کابل نه تر هراته پورې. دا زیری زه اوس افغانانو ته ورکوم چې عنقریب په دغه څو ورځو کې به د دې افتتاح وشي. دا دواړه طرفه سرکونه جوړېږي له کابل نه تر هراته پورې. ورپسې د ریډ پټلۍ پروژه ده، دا به هم بیا دوی موږ پتې نه پرې کوو. د عمل خلک چې څنګه هم درته ویلي چې لنډغر ماتوو، امریکان ماتو، ناټو ماتو، کابل نیسو، دارالخلافه نیسو، د قدرت جزیرې ختمو، دلته به واحده واکمني، سپین بیرغ په ټول هیواد واکمنو. په عمل کې هم درته ثابته کړله. که مو دروغ ویلي مهرباني وکړه. لنډغر چیرې دي، کولابیان چیرې دي، ناټو چیرې ده، امریکا چیرې ده، وحشت او دهشت چیرې ده. همدغسې اوس تیر مو د اشغال په وړاندې مبارزه کوله، اوس د فقر په خلاف او د اقتصاد د بیرته پورته کولو په وړاندې مبارزه کوو. انشاءالله په نړۍ کې به تر ټولو پیاوړی اقتصاد موږ په خپله لرو. چاته سوال او خیرات نه کوو. که چا همکاري کوله ردوی نه، کنې موږ خپله ځوانان لرو، انجینران لرو. بله غټه خوشبختي د دې پروژې دا دی د قوشتېپې چې ټول انجینران د افغانستان دي. ډیزاین، نقشه، کار، ماشینري، هر څه د افغانانو ده، د چا پکې لاس نه ده او دا به ډېر زر انشاءالله پای تکمیل ته ورسېږي. دوه موضوعات وړاندې سول. یو د امنیت موضوع چې تاسو یاده کړله، مخکې شیرزي صاحب ویل چې جنګ تاسو کول یا اسلامي امارت کول، کله چې دوی راغله جنګ به خود ختمېده. بله موضوع دا چې د نجونو موضوع یاده سوه. له یوې خوا نیوکې دا دي چې اسلامي امارت وایي چې کدرونه دې راسي، له بلې خوا دلته د نجونو پر مخ مکتب تړل کېږي. دا خپله یو انتقاد رامنځته کوي. شیرزی صاحب طالبانو د شر و فساد په وړاندې جګړه پیل کړې وه. طالبانو په هغه وخت کې جګړه پیل کړله چې دغه لنډغرو د افغانانو په سرونو باندې میخونه وهل. په هر کیلومتر کې یو پاټک و. دا پاټک تنها د لنډغرو نه و، دې کې پښتون مو، تاجک مو، ازبک مو، ټول پکې و. ټولو جنایت کوه. طالب چې په وړاندې راجګ سو، اول اسلحه د پښتانه په خلاف جګ کړې، له قندهار راجګ سوي دي. همداسې راغلي غزنای، لوګر، وروسته چې کله مسعود له دوی سره خیانت وکړه، په خپلو ژمنو یې پښه کېښودله، د مسعود او د طالبانو ترمنځ جګړه شروع سوله. دا هغه وخت و چې همدغه د مسعود خلکو، همدغه د رباني حکومت، هماغه رباني دا وایي امریکان طالبانو راوسته، امریکان طالبانو راوسته، غټ غټ بمونه ترې هغه رباني غوښته وایي، غټ غټ بمونه واچوه. هغه دې یادېږي چې ته اوس وایي امریکان طالبانو راوسته. نو دغه خلکو په وړاندې طالب راجګ سو، امنیت یې راوسته. دلته طالب نظام جوړ که. امریکان راغی د طالب نظام یې چپه که. وخت چې نظام چپه شو، اشغال شو، دوی د B52 په وزرو د امریکانو سره په ټانګونو سپاره، لکه کارمل چې له روسانو سره راغی افغانستان ته راغلل، دا هیواد دوی اشغال که. دا د امریکانو سترګې وې، دا د هغوی دوربینونه وو، دوی زموږ خویندې او زموږ کورونه ورته ښودل. طالب په وړاندې جهاد کوه تر څو چې امریکان د هغوی له ګوډاګیانو سره له هیواده وشړل. د مکتبونو په رابطه باندې زما خپله دا د ما شخصي نظر ده، په چا یې تحمیلوم نه. که څوک یې راسره مني ودې مني، که نه یې مني او ډیزبین ته دې واچوي. د نجونو د مکاتبو د بندولو هیڅ کله زه موافق نه یم. هیڅ کله زه غواړم چې زما لور مکتب ووایي. د ما دوه لورګانې دي، غواړم چې مکتب ووایي، غواړم چې پانتون ووایي. حتی که په پانتون کې د ما لورګانې د ژورنالیزم رشته خوښوي، د طب خوښوي، د انجینرۍ خوښوي، زه ورسره همکاره یم، زه یې مرسته کوم. من حیث یو پلار تر مکتبه پورې ورسره ځم. کور دې آباد. درنو لیدونکو دمه لرو، بیرته راګرځو. بیا هم په خیر راغلاست. ډاکټر صاحب دلته د اقتصادي لویو پروژو پر وړاندې دوه نظره وړاندې سول. یو د باور نظر، بل د بې باوري. باید د افغانستان په روان وضعیت کې د افغانستان لویو پروژو ته په کوم نظر وکتل سي؟ جناب علیزی صاحب،
ځینې ملي پروژې، ملي ګټې، ملي تاریخي ارزښتونه دي چې په هغه کې موږ نه باید سمت واوسو د موافق او یا د مخالف. دا ښه خبره ده چې ځینې دوستان نیوکه کوي، مخالفت کوي، مګر همدغه زموږ مخالفت کوو د خپل خالق ذوالجلال او د دې ولس په وړاندې باندې خلک اوري، تحلیل کوي، قضاوت کوي. زه دغه دوستانو ته چې د افغانستان د نوم څخه منکر دي، زما مشوره دا ده چې بیا د افغانستان په هکله باندې ژاړئ مه. ته چې افغان نه یې، افغانستانی یې، ته د افغانستان په هکله باندې خواخوشي نشې کولی. د هلې بلې جغرافیا سړی چې هلته ورځه، لکه پدرام غوندې د دې وطن څخه هم د خبرې او هم د خواخوشۍ خبره قطع کړه. زه دغه دوستانو ته وایم چې نن په افغانستان کې بد حالات دي. وایم چې زه په افغانستان کې د 2011 څخه بیا تر 2019 پورې اوسېدلم، هلته ولم. د کابل علیزی صاحب 21 امنیتي حوزې ولې، 14 امرین یې زموږ د یوې ولسوالۍ اوسېدونکي ولو. دغه ښاغلي چیرې ویلي وو چې کابل خو د ټول افغانستان انځور دی، ولې د یوې ولسوالۍ 14 امرین د حوزو دي او د نور افغانستان دا نشته. په 2019 کال کې د امرالله صالح په امر باندې په 15مه حوزه کې عملیات شروع شو د محصلینو پر لایحه باندې. هغه ګروپونه چې هلته محصلینو زما سره خبرې کولې، ول همدا وایي چې ټول هغه محصلین چې پښتو وایي هغه راټول کړي، هغه طالبان دي، هغه ترهګر دي، القاعده دي. دغه ښاغلي چیرې وو چې په هغه وخت کې غږ کړی وای، د امرالله صالح ته ویلي وای چې دا پښتانه ولې ترهګر دي او ته نه یې. هغه وخت چې د کابل او د بګرام، د پلچرخي او د ګوانتنامو زندانونه د افغانانو څخه فقط په دې خاطر ډک کړو چې مسجد ته تلله، سپینه لومړی یې تړله، جامې یې اغوستې ولې او یا یې د اشغال ختم غوښتلی. دغه باوجدانه خلک چیرې وو چې غږ یې پورته کړی وای چې د خپل وطن د ازادۍ لپاره ولې ته افغان زندان ته بیایې؟ ګوانتنامو یې غندلی وای، بګرام یې غندلی وای، پلچرخي یې غندلی وای، همدا نارې به وهلې چې دا اعدام کړي، دا پاینده کړي. زه د ډېر شاهد یم. زه په هلمند کې د یو وکلن هلک د ویټو شاهد یم چې ما ته یو چا راوښوله چې په دوربین کې د افغانستان د دفاع د وزارت د پوځ یو جنرال ورته وایي چې څوک ویني، هغه وایي چې یو هلک دی غوا کوي د شپږ په کرونده کې، وایي چې بزن اشتیامي طالب فرداست، ولې یې غوا هم په توپ باندې ولې هغه وکلن هلک هم شهیدوي. ولې زموږ دردونه راپاروي؟ ولې تاسو دغه ملي خیانت کوئ چې بیا د قوم په نامه باندې تجارت کوئ؟ هر هغه د قوم استازی چې جاسوس شوی دی، د پردو شبکو ته ورغلی دی، هغه خاین دی، که پښتون دی، که تاجک دی، که ازبک دی، که بل دی، د دې څخه دفاع مه کوئ. دا وطن پر قومونو مه ویشئ. دا وطن د لا اله الا الله محمد رسول الله را په دې خوا په افغانیت او په انسانیت باندې تړلی یو ملت دی. دغه دروغین تبلیغات مه کوئ. زه په اروپا کې وینم ځینې ښاغلي په نورو ځایو کې کوي. دا ملت هوښیار دی. ما ته که بل چا صلح راوړی وای، دغسې به راته محبوب وایي لکه طالب. ما ته که بل چا مرکزي حکومت جوړ کړی وای، دغه د فرعونانو جزیرې ورکې کړي وای، ما به هغه ته هم لبیک ویلی وای، ولو هر څوک وای. ما ته نن د طالبانو هغه مشر چې ازبک دی، ناست دی، سیاست کوي، همدومره محبوب دی لکه د افغانستان د یو بلې نقطې یو سړی. د خدای روی ته وګورئ، قومي تفرقې مه اچوئ. د پردیو شبکو، د پردیو استخباراتو په 5 روپو باندې د دغه ملت د مقدساتو او د ملي ارزښتونو توهین مه کوئ. راځئ راسئ یووالي ته. که یووالی نشئ کولی، پټه خوله کښېنئ، څه مه وایاست. ډاکټر صاحب، چیلنجونه څه شي دي د لویو اقتصادي پروژو پر وړاندې؟ لومړنی تر ټولو لوی چیلنج د اقتصادي پروژو او زموږ د نړیوال مشروعیت په وړاندې باندې خپله د اسلامي امارت د چارواکو سیاست، کوم څه چې د معقولیت تر څنګ په جدي توګه باندې خلاوې هم دي. دا خلاوې باید زه ډېر خوښ یم. کوم وخت چې زه په ټویټ کې د ځوانو اکاډمیکو پوهو په جګړه کې د ځورېدلو طالبانو ټویټ وینم، نوشتې وینم چې هغوی وایي چې پوهه پر هر مسلمان باندې فرض ده، پر نرو ښځې باندې. همدا کفایت کوي چې ووایي چې ځینې پرېکړې کېدای شي چې احساساتي وي، د ځینې افرادو خبره وي، ولې د حکومت د سیاست په کچه باندې نه دي. دا ډېره ښه خبره ده. مګر هم د تحصیل په وړاندې باندې د ټولو حق ورکول دا په امارت باندې فرض دی. دا فرض باید ادا کړي. بې له تبعیضه څخه سیاست، زه واضح درته وایم چې زه په افغانستان کې دغسې بې تبعیضه سیاست لکه نن چې زه وینم، ما نه د چپیانو په وخت کې دومره لیدلی و، نه مې د تنظیمونو او نه مې په دغه 20 کلن اشغال کې. هر څوک افغان چې راځي، بلې برخوردونه شته دي په ټیټه کچه باندې، د خلکو ځورونې شته دي، د خلکو کورو ته ورتګ شته دی. کوم څه چې موږ پخوا غږ کړی ولو اوس راکم شوي دي، ولې موږ یې صفر کېدل غواړو، ځکه چې نړیواله ټولنه امنیتي ستونزې موږ نه لرو الحمدلله. ځکه پرون د امریکا یو متخصص په یو رسنۍ کې ویل چې د اسلامي امارت په وړاندې باندې اصلا تهدید وجود نه لري. هغه حرکتونه چې د مقاومت او بغاوت په نامه باندې هغه په حساب نه دي. حتی زه وایم چې دغه افغانان هم چې مایوسه دي، اینو آن خبره کوي پښې دې را دي چې د افغانانو د ډیالوګ په نتیجه کې چې د دغه حکومت او نظام برخه وګرځي، پر ځای د دې چې پر مختلفو ادرسونو باندې وګرځي او بیا د نظام د راپرځولو او یا په دې هېواد کې د جګړې نارې ووایي. کله چې د اسلامي امارت د ښو کارونو پر وړاندې خلک مثبت نظر وړاندې کوي،
اما د نیمګړتیاو پر وړاندې عکس العمل ښیي. دا اسلامي امارات چارواکو ته څه وړاندې کوي چې دوی باید څومره په دقت او تدبیر سره ګامونه اوچت کړي چې بیا د دغه اشتباهاتو چې تاسو یادونه وکړله داسې وضعیت رانسي چې هم به حکومت له منځه تللی هم به د افغانستان بقا ته زیان رسېدلی وي؟ په نړیوالو رسنیزو اصولو کې د تحلیل او ارزیابۍ په نامه باندې یو څه موجود دی. هیله ده چې اسلامي امارات هم دغسې څه ولري وکوي. هغه څه چې د اسلامي امارات د ښو کړنو څخه دفاع د ویل دي هغه دې نه تحلیلوي، پرېږدي. که هر څوک دا خبره کوي د خدای دپاره کوي کور یې ودان، مګر هغه څوک چې مخالف نظر لري هغه باید تحلیل سي، ارزیابي سي. که دغه انتقادونه او نیوکې د اصلاح په شکل وي، د حکومت سره د مرستې په شکل باندې باید هغه په نظر کې ونیول سي. هغه چې مخرب دي د هغوی چینلونه باید وتړل سي. یو تفاوت خو علیزی صاحب اوس موجود دی، موږ د پخوا په نسبت باندې زه د جمهوریت په 100 کلن تاریخ کې یوه بېلګه تاسو ژورنالیست ماته نسي راښولی چې د حکومت یو چارواکی دې تللی وي د هغې طالب د شهید کورنۍ دروازه دې ورته کولې او ورته ویلي دي چې ستا زلمی ورور ستا زلمی خاوند د دغې وطن د خپلواکۍ دپاره د امریکایانو په بمبار کې شهید شوی دی، ما مرسته راوړې ده، یوه بوجه وړۍ درته درکومه. مګر دغه جنرال مبین طالب دی، د طالبانو پلوی دی، بوجې پر وژه اخیستې د یو شهید عسکر د جمهوریت کور ته ورته وروړي. همدغه لویوالی دی. که دغه لویوالی پرون موږ کړی وای کېدای شي چې موږ نن ستونزې نه درلودی. زه دغه عزیزانو ته چې نیوکې کوي په واضح توګه باندې وایم چې لا هم د دې وخت شته دی چې موږ سره ورونه سو، ولې حساب مو ترمنځ وي، بد ته بد وایي، ښه ته ښه وایي. مګر داسې نشي کېدلی چې ته د یوې جغرافیا تابعیت نه منې، د یوې جغرافیا استقلالیت نه منې، د یوې جغرافیا د 350 کالو تاریخ نه منې، میرویس احمدشاه نه منې، او بیا دلته د حق دعوه کوې. ستا حق نشته دی، ستا حق هر چیرې چې دی، که په کولار کې دی، که په تهران کې دی، که په پنجاب کې دی، په هر ځای کې چې دی، ورځه هلته دې خپل حق ووایه. دغه خاوره د هغه چا ده چې افغانیت به مني، اسلامیت به مني او د دغې نظام حقانیت به مني. که نه مني بیا دې بحث هم نه کوي. بل څه دي. کور دې آباد. مننه کوم. شیرزی صاحب تاسو ته د مبین صاحب یو سوال راجع سه. ویل چې په دغه 2 ورځو کې تاسو ماته راپور راکړئ چې څومره پیښې شوي، په کومو کورونو باندې برید چې تاسې وایي چې مستند باید زه ځواب درکړم. علیزی صاحب ای کاش که خب من زیاد برشان نمیگم، میفهم که اینا از سیاست بزرگ دنیا خبر ندارن. با او خاطر امی عدم بیخبری باز بیگناهی از یاد ثابت میشه، چون آگاهی ندارن که بازیای بزرگ چی بود. در طول اضافه از 50 سال امریکا بازیگری اصلی برخلاف از این مردم بود. گاهی یک گروه را علیه گروه دیگه به جنگ انداخت. اگر زمان اشرف غنی بود یک بخش کار از سر اشرف غنی تطبیق کرد، یک بخش در 20 سال سر از اینا، در 5 سال اول یک بخش وظیفه را اینا را داد، باز اینال دوباره وظیفه از اینا رسیده. سوال مبین صاحبی بود که شما اگر میگین که ما از افغانستان خبر داریم بگوین که در 2 روز چی صورت گرفته در افغانستان؟ در یک هفته گذشته. 2 روز ببینید روزای اول که اینا آمدن گفتن که قانون اساسی نیست، قانون اساسی زمان ظاهرخان عمری الاجرا قرار دادن. در قانون اساسی زمان ظاهرخان آزادیایی که بود اینا باید مراعات میکردن، بخصوصی که با کمک همین کشور هند در تپه وزیر اکبر خان برای بیرق ملی یک جا جور میگه مورا جواب بده. از افغانستان معلومات داری؟ سایکو ما پرسان کردم که چند نفر به زندان رفته. سایکو شیرزی صاحب ما گفتیم در طول یک هفته گذشته چند نفر به زندان رفته، چند نفر کشته شده، چه رسانه ها، چه ژورنالیست ها، چند تا خانه بمباردمان شده، چند تا مسجد عروسی. نمیره در طول یک هفته برای ما بگی؟ مهربانی. مسجد عروسی بمبارد نشده مبین خان، مسجد یا محفل عروسی بمبارد نشده، به خاطر که در مسجد اگر کسی بم میمانه و انتحاری میکرد او حالت قدرت است. خب چه نفر به زندان رفتن؟ کسی که به خاطر اجازه بده، کسی که به خاطر اینمی شورش ها یا ناامنی افغانستان یا مردم ما حال دست شده بود که باز بمبارد میشد محافل عروسی، حال اونا در قدرت است. خب مردم در زندان شاید مردم های زیاد رفته باشه به جرم فارسی ستیزی و فارسی صحبت کردن. خب نه تعدادش بگو، نه تعدادشان بگو. وقتی که یک حکومت دیکتاتوری باشه تعدادش معلوم نمیشه. دوم تو که از گم شده های خود تعدادش برات معلوم نیست، پس معلومات نداری. اجازه بدین دیتابیس وزارت داخلی افغانستان در اختیار من نیست. شیرزی صاحب دو سه سوالتان میخوایم که جوابش کوتاه بگیریم که توازن برابر شه. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ.
د جوماتونو موضوع ته که ځواب ورکړي او د ودونو په بمبار د دې شیانو تاسو خپله وایي. مونږ خو تیاری نه درلودله چې جوماتونه بمبار کړو. په تېرو 20 کلونو کې ودونه بمبار کړو یا په جوماتونو کې چاودنې وکړو. تېر کې څومره چاودنې په جوماتونو کې سوي دي طالبانو غندلې ده، د یو پلای هم نه ده اخیستې او دا بیا معلومه سوی ده. په پوهنتون باندې خو حمله په دې تېر اخل افغانستان میشنوه. بله مشنوه، بله گپای تو هم شنید که ما شیرزای صاحب مردم افغانستان گپای تو هم شنید که گفت طالبان دست خود پشت سر خود بسته کنه و به زندان بره که شما به حکومت بیاین. این هم شنید مردم. نه مبین خان. پس مقاومت شما باز کامیاب میشه که ما دستای خود ببندیم به زندان برویم باز مقاومت کامیاب بشه. بله یک کار دیگه کنیم اگر کلگی ما خودکشی کنیم تا که مقاومت شما کامیاب شود. حاجت خودکشی نیست مبین خان. نمیکنیم اگر تو فرمایش میکنی. باید ما گپ شما را بپذیریم چون از افغانستان گریختین. مردم افغانستان قضاوت میکنه. اجازه اگر طالب گروه تروریست است پس شما چرا مردم خود تو طالب تروریست خطاب میکنی، گروه خطاب میکنی، پس شما چرا بی‌غیرتی کردین به مردم افغانستان، به مردم پنجشیر، مردم تان به تروریست و به گرگ و به وحشی اعلا دادین؟ پس شما خو بی‌غیرت شدین دیگه. خودت گریختی، مقاومتگرایتان به فرانسه رفت، چیزی به کلاب رفت، مردم پنجشیر به تروریستا اعلا کردین. مبین صاحب جواب بور که چرا خودت از وطن بیرون رفتی؟ شیرزای صاحب میگه باید میبودی. علیزاده صاحب مردم افغانستان صحبت های ما و مبین خانه بله. من نمی‌فهم جنرال مردم افغانستان قضاوت جنرال پلاستیکی نیستم، جنرال پلاستیکی کلش در کنو تیاره گریخت. ما یک جای شنیدم جنرال هستم که پیش مردم خود هستم، در بین مردم خود هستم، بدون گارد و بدون کدام موترای دادانه که پشت سرم روان شده شهر کابل میگردم مرد واره. مهربانی شیرزای صاحب جواب بده. در بحث میشینیم ادب بحث مرا کوکی تمدن دریشی تسای تو فقط دریشی انداختی تو متمدن شدی بان. سر ریش پیشخان میزنی، سر برود پیشخان میزنی، سر شمله و لنگیرش خان میزنی. تاجک ها بفهم از اقوام افغانستان. میفهمم خودم تاجک هستم. خودم تاجک هستم. تاجک هستم، افتخار میکنم. نظرشانی بودن که شما باید بین به افغانستان، چرا از افغانستان در این وضعیت که ضرورت داره شما نیستین و رفتین از افغانستان. اگر جواب دارین برشان. یک حالت دشوار به یک حالتی که زندگی ما در خطر باشه، هویت ما در خطر باشه. من هم انسان هستم، جان نگاه کردن بالای هر انسان خداوند گفته فرض است. وقتی که حالت رو ببینم که اینجا یک وحشت باشه، اینجا یک دیکتاتوری باشه، اینجا حالت باشه که من نمیتونم صحبت داشته باشم، اراده که دارم، نیتی که دارم به اون نیتم برسم، به وطنم خدمت کنم، یک گروه جهل و ترور حاکم باشه به خاطر زنده ماندن، باید است من زنده باشم، جای سیف باشم تا بتونم دوباره قدم کنم. اما این زمینه را خود گروه طالبان برابر میکنه. شما ببینید اگه از مقاومت افغانستان هست، امیال گروه های دیگه هم ایجاد شد. جبهه آزادگان از مقاومت زیر کمپل، مقاومت زیر کمپل. ببین زیر کمپل آمد، در سر کمپل آمد، معلوم میشه. خیر مبین خان، من مطمئن از این هستم که گروه طالبا دیرپا نیست. گروه طالبا داره نفسهای آخر خود میکشه. گروه طالبا در یک انزواست. اگر چنین نباشه، ببینیم به خاطر فریب مردم، تو مامورت گشنه، مردمت گشنه، احتیاج کمک‌های جامعه جهانی هستی، حتی جامعه جهانی بالای تو اعتماد نمیکنه. شیرزای صاحب چی کنه مردم فریب میدی که ما برنامه پروژه کلان افتتاح میکنم؟ میگن که ما تعهد داریم، ما به مثل گذشته نیست که تعهد کنیم و در عمل ثابت نسازیم. موضوع پروژه کلان اقتصادی مزار یادآور شدن، سرک ایراد تا کابل که قریب افتتاح میشه و کارهای دیگه که صورت گرفته ما در عمل نشان دادیم. اما ببینید علیزاده صاحب، هر کاری که انسان میکنه برای یک عاقبت داشته باشه. اولا منجمد کدام عایدی ملی ما نداریم. گفتم که مردم حتی کشورهای دنیا اگر کمک بشردوستانه میکنه، از ترسی که او کمک‌های بشردوستانه به دست از این گروه نفته، کمک‌های بشردوستانه را محدود میکنه. بانک جهانی را شما شنیدید به خاطر بسته ماندن مکاتب دختران پروژه را به تعلیق آورد. وقتی که ایت یک حالت دور پد جیبت نیست، کدام سرمایه پشتوانه نداری، به خاطر گفتار یا به خاطر یک نوار قیچی کردن که مردم افغانستان شیرزای صاحب چی باید شود به خاطر پروژه کلان که تطبیق شود در افغانستان تا خودکفا شویم؟ ما علیزاده صاحب بارها گفتیم که
اگر انتقاد میشه، اگر کسی را غلطی شمیدی، او انتقاد غلطی را اگر میخواه اراده خدمتگزاری، اراده اصلاح داره، باید او را به مثابه یک عمل بپذیره، نه ای که علیه از او اقدام کنه. تشکر. اگر ما چون اگر نقصی را از گروه طالبان میگه، گروه طالبان دست از این شبکه خود اصلاح کنه، گروه طالبان با مردم افغانستان تعامل کنه، با جامعه جهانی تعامل کنه، یک مشروعیت ملی و بین‌المللی پیدا کنن، بعد از او در فکر ایجاد پروژه بزرگ. مننه کورد آباد. مبین صاحب، اسلامي امارات باید انتقاد ومني ترڅو دوی اصلاحات رامنځته کړي. نو موږ خو اوس دپسې لرګی نه در اخیستی، انتقاد دې کوي موږ جواب ورکړو. اوس خو ما درته څه نه ویلې، توهین یې وکړه، ګروه یې ویلې، تروریست ویلې، القاعده ویلې. ګوره دا تروریست لفظ دا ډېر بد لفظ ده. د القاعده او فلان و بستان، القاعده دوی راوستې، اسامه بن لادن دوی ته پیسې ورکولې، موږ ته یې نه دي راکړي. ما ولاکه لیدلی مې، زه وړوکی هلک وم چې اسامه مې پېژنده، دوی راوسته. دوی له سعودي عرب کې ورته چندې کولې، د وا معتصمات چغې رباني او سیاف دوی وهلې. القاعده خو موږ نه ده راوستی، دوی راوستې، دوی سره عربانو، دوی د روسانو په خلاف جګړې کې له هغوی نه ګټه پورته کوله. دا چې اوس د القاعده او طالب ماته وایي، د نیکټایي واچوله، د پتلون واچو، دی پرمختللی شو، دی مترقي شو، دی تعلیم یافته شو او نور په ټولو باندې. اما وایي کله چې له خارج نه زه تللی مجبوریت نه تللی یم، تاسو زمینه مساعده کې زه راځم. را دي سي، زه د تیارې کرایه هم ورکوم، کور هم دلته په کرا ورته نیسم، بل د برق هم ورکوم، کار به م ورته پیدا کړم، په هر اداره کښې کار کوي. نور زه تی څه شی ورته ووایم؟ د خلکو تر مخې ژمنه درته کوم، هلکه چای هم درته ووایو چې هر چا درته ویلې زه د ځای یم، زه د تا تر څنګ ولاړ یم، راسه مهرباني وکړه، تر دې نه غټ ریلیف نو زه تا ته څه شی درکړم؟ که بل واده کوې، واده به م درته وکړم. مهرباني جواب ورکړئ. ګوره خانه، زه اصل تاجک یم، خو پښتو هم لکه مورنۍ ژبه مې زده ده، تعصب نه لرم، د دې خاورې بچی یم. هلته د ما تحصیل کرده، هلته د ما مامور، د ما انجینیر، د ما ډاکټر، د ما سیاستمدار، هغه یو محل راغلی ده چې هغوی تښتي. په کومه اعتبار، په کومه اعتماد، کوم کسان چې هلته ده، هره ورځ هلته ځورېږي. هېڅ مشکل نشته ډاکټر صاحب، ډاکټر صاحب هېڅ مشکل نشته، راشه زموږ ورور، هېڅ مشکل نشته. زه د دغه شمشاد تلویزیون نه مخې ټوله دنیا م اوري، زه وعده در کوم که چا څه درته وویلې، هېڅوک هم څه نه وایي. راځه یو دقیقه خبرې مهرباني شیرزی صاحب وایاست. په پښتو درته وایم، ته و خدای امیرالمؤمنین چې تاسو امیرالمؤمنین وایئ، د خپله تر اوسه د امیرالمؤمنین مخ لیدلې، ورسره لیدلې، خبرې دې کړې ده. امیرالمؤمنین په اسلام کې، د اسلام په صدر کې همداسې و. خو راځه چې دواړه ورسو، ته راسه، دواړه به قندار ته لاړ سو، دواړه به یې ووینو، لاسونه به یې ښکل کړو، بیعت به ورسره وکړو. دغه ملت مهمه ده، دا ملت غواړي چې د دوی امیرالمؤمنین، د دوی رهبر راشي. او بس بلې خواته ولاړ نه سي شیرزی صاحب، مشکلات هغه ستونزې چې باید اسلامي امارات ورته متوجه هغه یې در کړې ده. مبین صاحب اوس ګوره، اول چې راغلل د طالبانو برخورد له ولس سره یو قسم ته، ما مخکې په ډېرو مرکو کې ویلو، طالب یو نظامي حالت کې و، له سنګر نه راکته شوی، د پولیس رول یې لو ادا کړی، یقیني چې خلک به ځورېدلي، د خلکو سره په شخصي مسایلو کې به برخورد کړی. خو اوس هغه طالب نه ده، اوس یې تغییر کړی. علیزی صاحب ته خپله کابل په ښار کې ګرځي، طالبانو په برخورد به درته معلومیږي، له تیر نه ډېر فرق کړی ده. مخکې طالب چې و هغه نظامي حالت نه راغی، یو دم کابل کې پولیس، د پولیسو په هیڅ کړنو باندې نه و خبر چې خلک له سره څه رقم برخورد شي. د وخت په تېرېدو باندې زده کړې وکړې، روزنه ورکول شوه. نن هغه طالب نه ده چې 5 میاشتې مخکې ډاکټر صاحب تا لیدلي و، راسه شیرزی صاحب افغانستان ته راسه، هېڅ مشکل نشته، ورځ په ورځ بهبود راځي. موږ باید د نظام تر څنګ ودرېږو، مشورې ورکړو، نیوکې زه په خپله نیوکې کوم، یا یو نیم وخت ډېر سختې نیوکې وکړم، کېدای شي کومه ورځ مې بندي کې بیا په ایوازۍ ته راشه، ګوره لږ شي راوړې. مهرباني شیرزی صاحب بس کورد آباد. ډاکټر صاحب مهرباني وکړئ، څه لرئ په لنډه یې ووایاست. یو لنډه خبره کول غواړم په دغه بحث په اړوند باندې چې موږ به بحثونه کوو، نیوکې به کوو، د افغانستان وروڼو قومونو ته به توهین نه کوو، یو قوم ته به سیاست او د سیاست د یو حلقې نه دایدو. د افغانستان د تاجکانو ویاړلی تاریخ چې د افغانستان د ادب، د فرهنګ، د تمدن برخه ده، موږ نسو کولی چې د سقاو د زوی چې لومړی فرمان یې دا و چې د مکتب دروازه وتړئ او ښځه د خشیو د ټپو وهلو دپاره پیدا سوې ده، نه د قصر د اوسېدلو دپاره. د هغوی سیاست په دې باندې وکړو. زما هیله د شیرزي صاحب د نورو څخه دا ده چې قومونه مه راګنډوئ. دلته طالبانو د
تاجک په ضد باندې د ازبک په ضد باندې مبارزه نه ده کړې. د طالب فکري مکتب دیني دی، اسلامي دی، د هغه دپاره پښتون نشته. زما هیله ده چې د نفاق پر ځای باندې اتفاق خواته ولاړ شو او دغه خبرې په بحثونو کې نور ونه کوو. دا دروغ دي، دا سیاست نه دی. کور دې آباد. حکمت صاحب، مبین صاحب او شیرزی صاحب درنو لیدونکو څه چې تاسو ته وړاندې سول قضاوت